بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میرا آج کا پیام مودی سرکار کے لیے ہے. السلام علیکم. داو چوٹا عمران خان او زیم اظہار او تاسو ګورې زما یوټیوب چینل میدان ٹی وی. په میدان ٹی وی کې تاسو ټولو ته هر کله وایو. ګرانو کتونکو, نننۍ ویډیو خاص کر د چوٹا عمران خان د پاره ده. ولې چې هغه ډیر زیات بیمار دی, د عمران خان د صحت د پاره ډیر زیاتې دعاګانې وکړي چې الله تعالی هغه له روغ صحت ورکړي. او د دعاګانو سره سره چوٹا عمران خان هم سپورټ کوي. ولې چې هغه په دې وړه خوله باندې د انډیا خلاف او د نور ظالمانو خلاف یو جهاد شروع کړی دی. او په دغه جهاد کې اولنی ټارګیټ مودی سرکار دی. او مودی سرکار ته هغه ویډیو رسیدلې ده کوم چې دیو په مودی پسې جوړه کړې وه. نو هغه په هغه ټایم باندې اعلان وکړو چې مال داسې یو ماشوم پکار دی چې د پاکستان خلاف هم د ده په شانتي څنګه چې دا ویډیوز کوي داسې موټیویشنل سپیکر مال پکار دی چې څومره پیسې غواړي زه به هغه ورکم, خو هغه هم په دې کار کې ناکامه شوی دی. گرانو کتن کو دا انڈیا والا چی سمر کسان دی حغر ازی او دا چوٹا عمران خان پا چینل باندی بار بار ریپورٹ ورکی چی دا دیو دا چینل بلاک شی. خو انشاءاللہ منگ دا چوٹا عمران خان سر ولالیو ہیچ چری بدا سی نکی. گرانو کتن کو دا ویڈیو جوڑا وڑو مقصد چوٹا عمران خان سپورٹ کول دی, حور سر دا حغ دا صحت دفارا دیری دیری دعاگانی کول دی. امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښ شوی. که چرته خوښ شوی نو ویډیو لایک کړئ, چینل سبسکرائب کړئ او سره په خوا کې په دې غنټۍ هم کلیک کړئ. نو په نیکسټ ویډیو کې ملاوی کوم. مالا راکړئ اجازه. د لوی الله پامان.